سلامونه دوستانو، الله دې وکړي ټول روغ جوړ او صحتمند اوسئ. په خیر راغلی. نن په دې باندې خبرې کوو چې څنګه کولی شو خپل ټایپینګ په کمپیوټر کې تیز کړو او وروسته له دې چې مطلب ګوتې مو ورسره اشنا شوې سپیډ باندې څنګه کار وکړو. سر کې مخکې له دې چې په کوم څه باندې کار وکړو یا درته وښیم چې څنګه یې باید مخې ته یوسئ. اول باید تاسو په دې باندې پوه اوسېږئ چې ټایپینګ یوازې په زحمت باسل جوړېږي. که وخت ورنه کوي منظم ډول باندې لیکنې ونه کوي هېڅ امکان نه لري چې خپل ټایپینګ مو تیز شي. نو دا یې اړتیا ده چې باید ډېر وخت ورکړل شي او ډېرې لیکنې وکړئ تر څو وکولی شئ ټایپینګ جوړ کړئ. کله چې تاسو غواړئ ټایپینګ جوړ کړئ اولین کوم اپلیکیشن چې ده هغه چې تاسو باید پیدا کړئ هغه ته ټایپینګ ماسټر وایي. ټایپینګ ماسټر کوم اپلیکیشن چې ده زه به تاسو ته یو فوټو وښیم عکس. دا تاسو ته فقط دغه د ګوتو روش ښایي. اول سر کې ستاسو ګوتې بلدوي چې مطلب په کم لاس کم طرف ګوتې او څه رقم یې باید یوز کړئ. کله چې تاسو ټایپینګ ماسټر یوز کړو او ګوتې مو پوره ورسره اشنا شوې د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې بیا په داسې نورو اپلیکیشنو باندې کار وکړئ چې هغه ستاسو ټایپینګ په هغه حالت کې وروسته د هغې څخه څه شی کوي تیزوي. ټایپینګ ماسټر دا یې سایټ دی، کولی شئ له دغه ځای نه یې ډاونلوډ کړئ. لاندې هم چنان دغه ټایپینګ ماسټر ټیسټ دی، کولی شئ سایټ نه یې ډایرکټ کار وکړئ. دا خپل یو ټایپ د ټایپینګ ماسټر دی، کولی شئ دا را ډاونلوډ کړئ. او وروسته له دې چې تاسو ټایپینګ ماسټر کې خپل سپیډ تر یو حده پورې جوړ کړ، یو بل اپلیکیشن د ګیمینګ ټایپ لري، ډیډ ټایپینګ وایي هغې ته. ډیډ ټایپینګ دا نو داسې یو گیم دی، که د عکس ته وګورئ دغه ډیډ ټایپینګ د داسې ورډز درته راځي، دلته ډیفالټ ګورئ لیکل شوی د سناپ ډراګن سیناپسی او دغه لغاتونه تاسو ته راځي. او کله چې هغه لغات تاسو پوره کوئ مقابل کې کوم هغه چې راځي زومبی ټایپ هیومن لایک شیان راځي هغه مطلب له منځه ځي. او وروسته له دې مطلب چې دغه گیم تاسو آخر ته رسوئ یا ختموئ نو ټایپینګ به هم ښه صحیح سرعت ولري. همچنان تاسو د ویډیو په ډسکرپشن برخه کې یو څو نور لینکونه د نورو سایټونو پرېږدم چې کولی شئ د هغې نه هم استفاده وکړئ او که وغواړئ چې ټایپینګ تیز کړئ د هغه سایټونو په استفادې سره یې لا هم قوي کړئ. خو بیا یې هم وایم چې وخت ورنه کوئ لیکنې زیاتې نه کوئ هېڅ امکان نه لري. ما چې کم اوسېږي تقریبا 15 کتابونه په دې ټایپینګ باندې شاوخوا 100 پورې ټایپ کړي اوسېږي. څه مې پخپله لیکلي دي، څه مې ترجمه کړي دي او څه مې هم بعضې ډي ایل سیسټمو لپاره ټایپ کړي دي. نو چې وخت ورکوئ کېږي او چې وخت ورنه کوئ هېڅ امکان نه لري. مننه.